السلام علیکم ملګرو، نن درسره یو داسې ویډیو شریکوم چې په ځلدر کې یو خور په تبرګوی وهله، په څه خبره یې وهله، زموږ جنګ جګړې په څه خبره راځي، یا په پوله پټي باندې، یا په دومره وړو وړو خبرو باندې دومره د یو خور لاس کټ کول، بیا یې خپې کټ کول، هغه بیا داسې حد باندې په داسې طریقه وژل، څومره د جهالت د ظلم خبره ده. ملګرو راځئ د طارق خان دا ویډیو ګورو، بیا خبرې. په ځلدر کې یو خورکۍ په تبرګو باندې واله شوې ده چې خاوند یې سعودي عرب کې دی، خرې هم نشته او لیور یې په دوبۍ کې دی. په تبرګو باندې دغه خور واله شوې ده او د دغې خور شهادت نصیب شوی دی. زه نه پوهېږم چې یار د داسې قسم کیسز باره کې سړی څه خبرو کوي او تر کومې پورې به داسې خبرو کوي، خو که سوچ وکړو والله که سړی ځناور هم داسې وي د سړي پې زړه دردېږي. مسله د څه ده؟ زمونږ د پښتنو مسلې به یا په پوله پټي باندې یا ستا 3 فوټه زه یخوا او یا زما 3 فوټه زه دی خوا. د پټي مسله نه وه، صرف په چم ګاونډ کې د وړو په سر باندې لږ مسلې، لږ خفګان، د هغې وجې نه د یو خور لاس کټ کول، په تبرګي باندې خپې وهل او د هغې زندګي ختمول. پښتنو په کار دی په دې باندې سوچ وکړو چې یاره مونږ را روان نسل ته څه څیزونه ښایو، را روان نسل ته مونږ خپل تصویر ورته څنګه ښایو. مونږ لګیا یو چې د خپل ځان، د خپل قوم، د خپل ملک یو ښه تصویر دنیا ته وښایو، بیا داسې قسم چې مونږ کې سره برداشته دی نه، که جګړه وشي، جنګ جګړه وشي، یا د وړو په سر باندې وشي، واړه په سبا باندې بیا یو شانتي هغه شانتي کې واړه وي. دونه غټ ظلم کول چې د دې خورکۍ نه لاس خپې په تبرګي باندې کټ کول او دونه حد درجې ظلم کول چې د هغې په دغې کور کې هېڅوک هم نارینه نه و. زما د دیر چې کوم پولیس ډپارټمنټ دی، ایډمنسټریشن دی، د هغو نه برپور زما اپیل دی چې زر تر زره په دې کیس باندې کار وکړي او کوم چې ملزم دی هغه ته سزا میلاو شي. داسې نه چې ګرفتاره شي، میاشت دوه د سوشل میډیا خو دا قصې وي یا هفته نیمه سیزونه وچلېږي بس غایب شي. نو ټولو پښتنو ته درخواست دی ان الله مع الصابرین، الله تعالی د هغه چا سره وي چې څوک صبر کوي. که چېرته جنګ جګړه وشي، چېرته تاسو له غوسه درشي، چېرته تاسو ته ښکاري چې یاره اوس دا ماحول داسې دی چې دا د غوسې دی، دا د جګړې دی، هغې کې صبر کوئ. یو قدم که تاسو شاته واخلئ نو په دې باندې ستاسو پښتو نه ماتېږي او نه په دې باندې د پښتو یو لفظ دی چې به سړی دوست کېږي، نه دوست کېږي. چې الله درته وایي چې زه د صبر کوونکو سره یم، نو دغه خبره زړه ته ږدئ. انسان دی، جنګ جګړې ماحول داسې راځي، صبر کوئ په داسې وخت. ستاسو یوه غلطه چې کوم ده پوره زندګي هم ستاسو خرابه کړي، ستاسو د بچو هم خرابه کړي، دا جهان هم خراب کړي، دا جهان خو په تندر له هغه جهان هم ستاسو خراب کړي. نو په کار مونږ دا دی چې صبر، تحمل، د سوچ نه کار اخلو. کله چې یو حرکت داسې کوو په کار چې مونږ سوچ کوو چې یار د دې ریزلټ په څه راوځي، په دې جهان کې، په هغه جهان کې، د دې نه زمونږ د قام څنګه تصویر دنیا ته پیش کېږي. که زمونږ داسې حالات وي والله که په ټول عمر مونږ کار وکړو خو مونږ خپل تصویر نشو بدلولی. ملګرو ویډیو خو تاسو وکتله چې دغه زنانه خورکۍ چې کوم د هغه په داسې طریقه وژله، نه جګړه په څه وه، نه په پوله پټي وه، یا ته زما پټۍ اخیستې دی، یا دې زما داسې جایداد اخیستی دی. په دې جګړه نه وه، صرف په چم کې ماشومان یا په کلي کې ماشومان، کور کې ماشومان روان شوي، په هغې باندې چې د یو خور ته لاس کټ کوه، بیا یې خپې کټ کوه، په داسې طریقه دا خور وژنه. دا څومره زموږ کې جهالت دی، څومره تیره ده په موږ کې پرته ده دنده. که چېرته دا وړې وړې خبرې موږ اګنور کړو، موږ ختمې کړو، د ده نه د زړه نه وباسو، څومره زندګي به اسانه شوي. دا مرګونه داسې جهالت به بیا په موږ کې نه راځي. نو ملګرو ویډیو مخې ته شیر کړئ او زموږ پیج ورسره هم فالو کړئ، چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ. ډېر ډېر مننه.